السلام علیکم. زه فواد باچا. نن نوی ورځ ده، بله ورځ ده. پرون ستړی وم نو ما لیکچر نه شو ورکولی دې باندې. ښه نو موږ کوم ځای پاتې شو؟ زموږ اوس په دې ډومینس 2 چې کوم دی ایسټ سیکیورټي، موږ به ډېر فوکس کوو په انفارمیشن باندې یا د کمپنۍ په ایسټس باندې، او دا چې دی دا به زموږ ټول فوکس موسټلی دلته وي. بیا چې موږ کله نیټورکینګ ډومین ته واوړېدو نو بیا موږ تقریبا چې نیټورکینګ کې چې کوم ټولز دی، انفراسټرکچر دی او کمیونیکیشن د ارګنایزیشن ته یو بل سره کوي، په هغې باندې بیا موږ ګپ شپ لګوو انشاءالله. ها نو اوس به موږ رانږدې شو د کمپیوټر ته، او بیا د کمپیوټر کې دننه که خیال یې وکړی موږ پرون موږ ګپ لګولی او موږ بحث کړی و په ډیټا اکوزیشن باندې، ډیټا یوز باندې، او نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه په ډیټا ارکایول دی. خو تاسو خیال وکړو د ایروز چې کوم دی، د ایروز د دې ډیټا یوز نه د ارکایول ته راغلی دی، او ارکایول نه واپس بیا ډیټا یوز اگین ته تللی دی. کله چې هم موږ ډیټا یوز کوو اخو چې موږ یوز کوو، کله چې موږ ډیټا نو یوز کوو نو لانګر یوز کوو، نو هغه بیا موږ ډیټا ارکایول ته بوزو. ارکایول څه شی دی؟ ارکایول ډیر زیات یو امپورټنټ پروسس دی، ځکه که نه چې کله هم د کمپنۍ ډیټا چې هغه په یوز کې نه وي، او داسې هم یو ټایم راځي خامخا دغه شانتې یو ټایم به راځي چې ستاسو د ډیټا چې ده دا په کمپنۍ کې ضرورت په ورته نه وي، خو موږ له بیا په داسې طریقه باندې هغه ډیټا کېښودل پکار دي که سبا ورځې بیا یا موږ ای ډسکوري کوو یا سفیناس په موږ باندې راشي. ای ډسکوري یو قسم کله چې هم فور ایگزامپل سپیناس داسې چې یو کوډ کې څوک کرایم وکړي چلو شي، هغه کوډ چې دی هغه یو قسم وارنټ ورکړي کمپنۍ له چې دا پلانکې فواد باچا به د کمپنۍ کې کار کوي، د زمونږ د پلانکې انفارمیشن پکار دی، په بینک کې کوم نمونه ټرانزیکشن ما کړي، څه نمونه سسټم صحیح حساب ما کړو، هغه ټول انفارمیشن زما پکار دي. نو د هغې لپاره هغه انفارمیشن چې دی هغه ضروري. نو دغه سفینه چې دا یو قسم وارنټ ورکوي د جج ته ترونه، او بیا چې کله هم کمپنۍ ته رادننه شي نو کمپنۍ بیا ای ډسکوري ټایپ سافټویرز دي او پروسس دی هغه استعمالوي، او دغه ارکایو ډیټا چې کومه ده ډیټا چې کوم مخکې یوز شوي هغه راوباسي. نو دغه شان د ارکایو هغې ته ویلی کېږي چې ډیټا چې ده هغه نو لانګر ان یوز، پوه شوې، هغه د کمپنۍ کې نور ضرورت د هغې نشته چې یوز یې کړي، خو ډیلیټ کولی نه شي، هغې ته یو ټایمه پورې ږدي. که بیا موږ هم لاز ان ریګولیشن ته لاړ شو، ځینې لاز ریګولیشن چې دي اوس په هسپتال کې فور ایگزامپل ان یو ایس کې ځینې سټیټونه چې دي هغه جدا لازم، خو موسټلی دی فالو کوي حال لا داسې ده چې کله هم یو کس پیشنټ چې دی هغه مړ شو، د مرګ نه بعد د ده به د ډیټا چې ده هغه به 90 کاله چې هغه به په کمپنۍ کې اوس دا کېدی شي چې په ځینې کمپنیانو کې بدل پروسس وي، خو موسټلی میجارټي چې 90 ایرز ده. لا ریګولیشن چې دی هغه ریکوایر کوي 90 ایرز. نو دغه شانتې دا ډیټا چې دا بیا موږ یو ارکایول ته بوزو، ارکایول فولډر ته، او ارکایول فولډر چې دی هغه بیا فولډر مطلب که یو سیسټم یا فولډریز وي که نه څه نمونه یې پای کې انفارمیشن پراته وي، هغه انفارمیشن بیا هلته هي چې کله هم بیا موږ باندې ای ډسکوري یا سفینه څوک راولي نو هغه ډیټا موږ واپس راولو نیوز ته، او هغه موږ راوباسو، یا اکثر داسې ډیټا وي چې هغه زموږ ضرورت ورته نه و، خو بیا داسې یو ټایم راشي چې یاره موږ وایو یو نو وات زمونږ دغه ډیټا ضرورت دی او واپس یې موږ راولو، هغه بیا موږ یوز کړو، که یوز نه کړو بیا واپس ارکایو شي. کله چې هم ارکایو کېږي نو ارکایول چې دی دا داسې یو قسم پروسس دی چې سینیر مینجمنټ چې کوم دی له ښه باقاعده پکار دی چې دا پروسس چې دی دا ته یو ریسک مینجمنټ کې ورواچوي، ځکه که نه چې دا هغې ته ورواچوي او په هغې کې یو کوډیفای کړي، مطلب دا دی چې یو پالیسیانې کې هم ولیکي چې دا پلانکې نمبر ډیټا چې ده دا به ریټینشن ویلی کېږي څومره پورې ږدي، ریټین کېږي به تقریبا 4 کالو پورې، 5 کالو پورې، 10 کالو پورې، او دا پرته. نو اوس ګوره ځینې هسپتالونه دي نو هغې کې چې کله خلک مړه شي نو هغه ځینې بیا داسې نورې کمپنیانې دي چې هغه کوم کسان چې مړه شي د هغو هغه ډیټا هغو ځان سره ږدي، او دا هسپتال چې د هغې یو قسم پیسې ورکوي. نو دا تھرډ پارټي کمپني چې کومه یې دغه ښه باقاعده دغه ډیټا ږدي، که سبا ورځې داسې چلو شي چې دا حکومت یا څوک یې غواړي چې بیا موږ دا ډیټا پرووایډ کوو، نو دغې ته ارکایول ویل کېږي. اوس زموږ په سکولونو کې دلته هم په باسټن کې
یو ایس اے کې کله چې هم الامنای ته موږ وایو شو کله چې څوک ګریجویټ شي هغه لاړ شي الامنای ته چې لاړ شي هغه ډیټا چې kind of archival شي د سکول یوز نه ځکه چې سکول سټوډنټ چې کرنټلی سټوډنټان چې دا غو ډیټا یوز کوي خو د الامنای چې کم دی د دې ډیټا بلې کمپنۍ ته ورکی او بله کمپنۍ چې دا غي پروسس کوي که سبا زمونږ څه پکاريږي یا زمونږ ډیګري ویریفیکیشن یا څه چل کیږي نو موږ هغه ته ریکویسټ کوو نو دغه شانتي اوس ګوره ډیټا بیک اپ او ډیټا ارکایول به کنفیوز کوي نو ښه ډیټا بیک اپ چې دی هغه ټوټلی جدا شی دی ډیټا بیک اپ هغه یو شی ته ویل کېږي چې ډیټا هغه په یوز کیږي خو موږ یک دو د غیر لپاره که سبا زموږ نه ډیټا لوز شي نو موږ دغه ډیټا واپس ریکور کولی شو او هغه کم لاس چې زموږ شی دی هغه واپس اوریجنل سټیټ ته راولو نو دا ډیټا بیک اپ چې دا په کرنټلی ان یوز سټیټ کې مطلب چې کرنټلی دا موږ یوز کوو او ډیټا ارکایو چې دی دا نو لانګر ان یوز سټیټ پوه شوې دا موږ نور نه یوز کوو خو بس کې خو د هغې لپاره ده چې کله هم ضرورت راغی دا بیا موږ ډیلیټ کوو ختمو به یې خو د ارکایول چې دی دا اولنی سټیپ دی ارکایول چې دی دا سټیپ چې دی دا د ډسپوزیبل نه مخکې دی اوس زموږ سره چې دی لاست په نه لیست زموږ سره دا د ټول نه اخرنی کم د ډیټا سټیج چې کوم دی 5 سټیجونه چې کوم دي که نه لیول چې کوم دي په دې کې د اخرنی زموږ سره دی ډیټا ډسپوزل څه ته وایي چې ډیټا ختمه کړي اوس ګوره داسې یو ټایم به هم په کمپنۍ کې راځي چې د ارکایول ډیټا چې زموږ سره ده دا نو لانګر ان یوز دا موږ یوز کوو نو ختم ده دا به اوس ختمو وي خو دا به موږ څنګه ختمو دا موږ په دې طریقه باندې ختمول پکار دي چې هغه سیفي او سکیوري ځکه که موږ هم یا کمپیوټر چېرته چاله ورکو د هغې هارډ ډسک دی هارډ ډسک چې دی هغه ښه باقاعده زبردست سینیټایز کول غواړي د هغې جدا پروسس دی رولز دي چې هغه به موږ فالو کوو که موږ هغه هارډ ډسک چې دی هغه موږ مطلب صرف یو 3 پیری فارمیټ کو او بل چاله ورکو کرمینل چې دی ښه باقاعده هغه هارډ ډسک چې کوم دي اول ډیوایسز چې دي د کمپیوټر هغه راغستی شي او ډیټا چې دا هغه ته واپس ریکور کولی شي د دې لپاره زموږ سره بیا زیرونایزیشنز دي چې ډېر شي زیروګان پې ورواچي هغه ډیټا چې دا هغه ریپلیکیټ کړي مطلب له پاسې به زیروګان ټول ورواچي ډیټا چې دا ټوله زیروګان ته کنورټ کړي بیا فارمیټ کړي او بیا سره ډېر شي قسم سینیټایزیشن ورسره کوي د دې زموږ سره خیر یو ټرمز دي هغه به اوس د دې نه بعد موږ سټډي کوو به تاسو زه ووایم چې ټرمز څه دي خو د دې نه مخکې زما خیال موږ به کلاسیفیکیشن لیول باندې هم بحث وکړو د هغې نه بعد به بیا موږ د میموریز ته چې کوم دي او ډیګازینګ چې دی هغې ته بیا موږ جمپ وکړو ښه اوس زموږ سره ګوره یو ایس بي سټیکونه دي زموږ یو ایس بي سټیکونه دي موږ یې لاړ شو زه ریفورمیټ کړو که تاسو یو ایس بي سټیک چې دی هغه 100 پیرې هم فارمیټ کوي نو بیا هم هغه ریکوریبل دی پوه شوې هغې کې ځینې سافټویر دي چې هغه ریکور کولی شي موبایل فون شو یا داسې بل میموري کارت شو ځکه چې په هغې کې کیدای شي ستاسو پرسنل انفارمیشن پراته یي پکې نو عموما چې تاسو هم چاله داسې یو شی ورکوئ هغې ښه باقاعده پراپر ډیګازینګ کوئ پوه شوې پراپر ډسپوزل کوئ یا یې ماتوئ یا یې ختموئ یا یې سیزوئ داسې چلو سره کوئ چې هغه د سره مطلب دا چې نور په یوز کې نه دا خو خیر موږ د هارډویر په باره کې وایي چې یو شی تاسو ټچ کولی شئ اوس ګوره لاجیکل چې کوم دی ډیجیټل ډیټا چې کومه ده هغه د ټول نه ګران شی دی پوه شوې ځکه ډیجیټل ډسپوزیبل چې دی هغه موږ که اوس موږ د یو ځای نه کاپي کوو بل ځای ته کاپي شو نو تاسو یو شی ډیلیټ کوئ او بیا تاسو وایئ چې دا ډیټا ډیلیټ شو د هغې څوک ګارنټي لري چې په دې ارګنایزیشن کې فایل چې دی هغه څومره پیرې کاپي شوی دی د هغې نوم چینج شوی هغه ډیټا یو شی خو د فایل نوم چینج شوی نو هغه ډېرو ځایونو کې اویلیبل وي یا نورو کمپنیانو سره تاسو بزنس کړی هغه ډیټا چې هغه نورو سره اویلیبل نو ډیجیټل یو قسم چیلنج دی زموږ لپاره او هغه ډیټا ډیلیټینګ چې دی هغه تقریبا د 2021 پورې هم هغې ټول سټرګل کوي چې څنګه دغه داسې یو پروسس زموږ سره چې هغه موږ ډیلیټ کړو د هغې لپاره ډېر شی کمپنیانې دي فار ایگزامپل ویرانه شو فار ایگزامپل ون اف د کمپنی ده چې هغه داسې کار کوي هغه انسټال شي په کمپنۍ کې د هغو ایجنټ چې موږ انسټال کړو د سافټویر هغه موږ ته ووایي چې کوم ځای کې ډیټا پرته ده ډیټا ایډوانټیج د هغوی سافټویر دی هغه هر شی موږ ته ښه باقاعده هغه ټوله ډیټا چې راغونډه کړي هغه بیا یو ځای ته هم راوړی شي ډیپینډ ستاسو کوم فیچرز دي پکې خو انیوی
نو ډیجیټل چې دی هغه زمونږ سره ډېر زیات یو چیلنج کې دی. اوس زمونږ سره موږ بحث وکړو دی خوا لایف سایکل چې کوم دی انفارمیشن لایف سایکل که نه زمونږ سره اولنی چې موږ ډیټا اکوزیشن کو کریټ کو یا کافي کو راولو بیا موږ هغه ډیټا یوز کوو. کله چې ډیټا یوز کوو هغه په پروسس کې هغه لګیایي بیا د هغې نه داسې یو ټایم راشي چې هغه بیا موږ نه یوز کوو ختم یې کړو. نو هغه موږ یو ارکایول سټیج ته بوځو. هغه ارکایول سټیج ته چې لاړه شي کېدای شي سم ټایم بیا راولو واپس یوز کړو. هغې نه بعد بیا چې ارکایول سټیج کې موږ یوز نه کړو هغه بیا موږ ډسپوز کړو ختم شي. فار ایگزامپل زه اوس یو ایگزامپل در کوم په لایف ټایم کې نان ټیکنیکل زموږ سره یو وړوکی دی هغه پیدا هغه مخکې کریټ شي بیا د هغې نه بعد پیدا شي. د هغې نه چې کله پیدا شو هغه بیا په یوز کې راشي. یوز مطلب دا دی چې سوسایټي له هیلپ ورکوي. د هغه سکول ختم کړی یا داسې نور څه ایجوکیشن څه شی کړی هغه سوسایټي له ډېر زیات هیلپ ورکوي. د هغې نه بعد بیا هغه ریټایر شي د هغه سوسایټي کې یوز د هغه نور ضرورت نه منئ نو هغه ریټایر ایج ته راشي. د ریټایر ایج نه کله نا کله اوس په دې کرونا په وخت کې ګوره ډېر ښه ریټایر نرسیان او ډاکټران چې او واپس راغلي یوز ته شو او چې کله هم دا پینډیمک ختم شي نو بیا به ارکایول ته لاړ شي. دا ارکایول هغه سټیټ دی چې هغه ریټایرمنټ وي او د هغې نه بعد بیا داسې یو ټایم راشي چې هغه مړه شي. کله چې هغه مړه شي هغه ډسپوزل پوه شوې. نو په انګلیش ټرم چې کوم دی هغه ډیډ راځي ایکسپایر راځي ډسپوزل راځي. دغه شان داسې دا ما اگزامپل درکړی تاسو به یې کړئ پوه شوئ نان ټیکنیکل. نو د دغې لپاره دا زموږ سره دا یو انفارمیشن لایف سایکل یو څلور ټیکنیک دي څلور لیولز دي چې دا موږ استعمالو او په هر ارګنایزیشن کې چې دا موږ استعمال کو. کله چې دا موږ استعمال کو د هغې په ترو باندې زموږ کوم لاګانې چې دي یا داسې لا ریګولیشنز دي هغه موږ ښه فالو کو او هغې موږ خلاف ورزي ونه کړو ځکه چې د هغې ډېرې زیاتې غټې جرمانې دي او هغه جرمانې چې دي د هغې نه ډیټا یا دومره اهمه وي یعنې خو هغه جرمانې د هغې نه سیوای. نو دا زموږ سره چې و د لایف انفارمیشن لایف سایکل دا زموږ سره اوس ختم شو او انشاءالله دې نه بعد به اوس موږ د بل ټاپک ته ځو بیا به کلاسیفیکیشن لیول ته ځو او د هغې نه بعد به بیا به زه راځم د میموریز ته پوه شوې. اوس زموږ سره چې میموریز کې دي ګوره ډیسک سټوریج دی سالډ سټیټ ډرایو دی دا به اوس ټول انشاءالله موږ په دې باندې ریم دی ډي ریم دی ای رام دی دا به اوس موږ ټول انشاءالله په دې باندې ګپ شپ لګو. که تاسو اګین ایچ ډي کې چې دی دا به اویلیبل په دې چینل باندې او که نه نو بیا ویب سایټ باندې هم تاسو کتلی شئ دلته صحیح ده.